پپی خبر کې د ایکسایز یو مهمه کاروي دوران هاغه د غلو ډله گرفتار کړی دا چاچی باب د صوبې په سطح د گاډو غلا کولا ملزمانو د قبضې نه نمبر پلیټس او جیمرز هم برآمد شوي دي. دا کاروي د پیښور په ورسګ روډ په خوفی اطلاع باندې شوي ده چېرته چې ATO نوید جمال په هدایتو باندې ایس ایچ او رسول الرحمان یو داسې ډله گرفتار کړې ده چا به چې د صوبې په سطح ګاډي غلا کول او وروسته به یې ورته نمبر پلیټس یې هم بدلولې. ایس ایچ او رسول الرحمان وایي چې د ملزمانو وارداتو کې استعمالیدونکي جعلي نمبر پلیټس یې جیمرز ماسکونه او دې واړه اسلحه هم برآمد شوي ده.